د کابل نیوزرنډن کو السلام علیکم دیالوګ خبرونه ته خیر راغلاست. په ورسوي کې د پاکستان بهرنی چارو وزارت ویل دي چې که افغانستان وغواړي او د افغانستان دولت وغواړي دوی حاضر دي د سولې په برخه کې ورسره همکاري وکړي. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت ویان دي او د بهرنی چارو وزارت مرستیال تسنیم اسلام ویل دي چې پاکستان حاضر دی چې د افغانانو په مشرۍ سولې په برخه کې مرسته وکړي. لدی وړاندې هم د سولې په تړاو باندې د پاکستان لخوا ژمنې شوې وې، تر اوسه نه دي عملي شوې. دا ځل دغه ژمنې به تر کومه ځایه پورې د عملي کېدو وړ وي او تر کومه ځایه به متحد پاتې شي پاکستان؟ آیا واقعا دوی په افغانستان کې سوله غواړي؟ که هغوی سوله نه غواړي، موږ څنګه کولی شو په خپل هیواد کې سوله راوړو؟ همدا موضوعات به له خپل درانه میلمه د سولې د عالي شورا له غړي ښاغلي قاضي محمد امین القاد سره وڅېړو. قاضي صاحب خیر راغلاست. سلامت اوسئ. اول غواړم تاسو یو لنډه ارزونه ولرم د پاکستان د خبرو په تړاو باندې چې افغانستان وغواړي او په مستقله توګه خپل د افغانانو په مشرۍ باندې سوله وسی، دوی حاضر دي چې مرسته وکړي او همکاري وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د بعض وخت ځنې حوادث د یو برخه د شر لري خیر پکې زیات وي. دغه 14 دسمبر چې خیبر پختونخوا د ورڅک پرور د آرمی پبلک سکول کې یو ډیره ترخه او درنه حادثه وشوه چې یو نیم سل په حدودو کې د اطفال معصوم شهیدان شول، 200 نه اضافه زخمیان شول. دی پاکستان ته یو نوې ساه او نوی روح ورکړه. هغه عمران به ویلی وو د خپلو راګبونو اجتماعاتو کې چې نوی پاکستان جوړوم. هغه جوړ نه کړلی شو، خو دې حادثې نه وروسته نوی پاکستان جوړ شو. په دې معنی چې هلته قومي اتحاد هم راغی، بین صوبایي اتحاد هم راغی، بین پارلمانی اتحاد هم راغی، او د ملکی او نظامی قوتونو اتحاد هم راغی او فیصله یې وکوله چې په طالب کې تور او سپین نشته. دهشتګر چې هر څوک وي یا هغه چې پناه ورکي، هغه چې امکانات او کومک ورکي، دا درې واړه به موږ د خپل نورکړه ټولوو، ورکوو او لمن به یې ورته غونډو. نو اوس هغوی د سولې یا د جنګ د پای ته رسولو په خپل ملک کې دا سفر پیل کړی دی او دا ډېر په قوت پیدا کړی دی او دې لپاره په نظامي برخه کې یعنی محکمې تاسیس کړلې چې دغه خلک بلته محاکمه کېږي او هغه په اعدام باندې چې څه مسله متوقفه شوه 100 1500 حدودو کې کسان اعدام ته حکم پېښ شوی، یعنی هغه اعدامونه یې پیل کړل. نو چې پاکستان په خپل ملک کې د دهشتګرو د مخنیوي او د هغوی د فعالیت موجودیت او فعالیت د پای ته رسولو لپاره پلان شروع کړي، دا پالیسی مثبته ده. دا په افغانستان باندې هم تاثیر غورځي چې افغانستان کې دغه سفر د پخوانه پیل شوی. دومره فرق ده چې موږ خپل مصالح مخالفینو د جبراز کې طالبان دي او حکمتیار صاحب دي، دوی ته وایو چې راځي چې تماس تفاهم ونیسو سره او خبرې پیل کړو، خو هغوی به د خبرو نه ان دا کار وکړي، خبرو فرصت هم نه ورکوي. موږ خو ډېر لوی امتیاز مخالفینو ته ورکوو چې هغه د خبرو پیل کول دي. نو زموږ موضوع اوس هم د هغوی په نسبت مثبته ده. دا چې پاکستان دغه سفر پیل کړی دی، د دهشتګردو موجودیت او مخالفت او فعالیت نه برداشت کوي، دا به د افغانستان لپاره یو نیک یعنی مثبت پیغام ولري او مثبت تاثیر به ولري. وقال صاحب، یو موضوع چې یو تحلیل مطرح دی دغه عملیاتو پر وړاندې یا د پاکستان وروستي دریس پر وړاندې چې د مخالفینو پر وړاندې نیولای ده، که هغه حقانی شبکه ده، که طیبه ده، یا دعوه ډله ده، یا هر بله ډله شده، او د پاکستان طالبانو تحریک دی. یو تحلیل دا دی چې دوی غواړي په هغه قبایلي سیمو کې چې د اسناد او قوانینو له مخې چې پخوا له افغانستان سره لاسلیک شوي وو، پاکستان او د پاکستان پوځ دا حق نه لري چې هغه سیمو ته ورشي. یو دا دی چې دوی غواړي دغه سیمو ته دننه شي، د طالبانو د ځپلو په نامه باندې او د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په نامه باندې. یوه غوښتنه یې دا ده، او بل اساسي غوښتنه یې دا ده چې له خپل خاورې څخه، پخوا چې وزیرستان وو، له هغه څخه مخالفین وشړي د افغانستان خاورې ته دننه کړي، او له هغه بیا دوی کنټرول کړي مخالفین چې په افغانستان کې دي، او د افغانستان څخه به ترهګر نو حتی سیمې ته صادرېږي. داسې یو لوبه روانه ده ستاسو باور باندې؟ د پاکستان نیت به همدغه شی واوسي چې جګړه دلته دننه کړي او خپلې سیمې ته نه پاک کړي، د هغه فشارونو په پایله کې چې پرې راغلي دي؟ دا توجیهات هم کېږي او کېدلی شي چې څه نا څه استناد ولري او کاملا بې ځایه نه وي. خو خبره دا ده چې که پاکستان د قبایلي سیمو کې چې وه ایجنسۍ دي
باجوړ محمد ایجنسی خیبر ایجنسی ورغزو ایجنسی پړچنار ایجنسی میرامشاه ایجنسی او د پکتیکا سره د وانه ایجنسی دا وې ایجنسی دی په دا وې ایجنسو کې ټول پښتانه او افغان ځان ته ټول افغان وي دا قومونه مشته دي خو ته واخو ته خپل وی لري دوستي لري تجارتونه لري دا مسله د سه توند نه دا د مسله کې هغه څه چې پاکستان په دې شکل غوړ لګا تاسو چې تعبیر وک دغه مرحله ته نه رسیږي دغه دوستي بم وي دغه تک را تک بم وي دا تورخم بم خلاص دي سپین بولدک بم خلاص افغانان ولته زی افغانان ولته راځي دا اوس ویل کېږي افغانان دی او کار نه روسته به وستر کېږي افغان مهاجرین قانونی وي که غیر قانونی پاکستان په ټولو خارونو کې د میلیاردونو په اندازه ډالر په حساب باندې سرمایه گذاری لري په ترانسپورت کې لري په تجارت کې لري په زراعت کې لري په تعلیماتو کې لري په صحت کې لري ډیره لویه سرمایه د افغانانو ته پرته ده نو افغانان چې راوځي خو ډیره د کار خدام منځته راځي د سرمایې انتقال هم منځته راځي دا مسلې داسې ډیره د تشویش نه چې حوادث په نتیجه کې راشي من دا خبره داره چې اوس خو هغه تنظیمونه چې هغه مخامخ انفجار او انتحار اجرا کوي چاغی کې متاسفانه حقانی صاحب شبکه به هم داخلي او هغه تنظیمونه هغه چې دغه انتحار او انفجار حمایت کوي د دې شرعي جواز ورکي وغیرہ د پاره چندې غونډې وغیرہ مجوز ورکي ذهنیت سازی کوي پاکستان کې ان باقی باندې هم د فعالیتونو پابندي ولګوله د فتن د موږ د پاره مفید او مثبت پیغام دی باندې کې وګورو چې دا سفر موږ او دغه د سولې پر اوستلو کې د پاکستان همکاري جذب کو او موږ د دې لپاره یو نوی پلان او نوی ستراتیژي او نوی هیئت د جمهور رئیس تخوانه وټاکل شي نو به د پاکستان سره په دې باندې خبرې وشي زه امید لرم چې پاکستان دغه پالیسي چې هغه سیمه ییزو هیوادونو ته چې دغه انفجار او انتحار یا تروریزم سرحدو کې چین ته یا مرکزی آسیا هیوادونو ته تاجکستان ازبکستان یو خو خپله تاجکستان ازبکستان ترکمنستان دی یو د هغه شاته چې روسیه پرته ده قزاقستان پرته ده ترکیه پرته ده ایران پرته دوی ټول دپاره قابل برداشت نه دی نو که روسیه خپل امنیت غواړي تاجکستان کې اوس هم حضور لري روسیه چې خپل امنیت غواړي د ازبکستان سره همکاري لري د ترکمنستان سره همکاري لري نو که هلته خبره ورسېږي بیا خو روسیه ته بلا معنی رسېږي نو بنا د منطقي شرایط زموږ او ستاسې د افغانستان په ګټه دي چې جمهور رئیس مشخصه پالیسي ولري په دې پالیسۍ کې د منطقې د خلکو هیوادونو همکاري هم جلد شوي د پاکستان سره پکې خبرې شو اوس خو پاکستان د ده سره په هغه سفر کې چې شوی هوکړه کړې ده او اوس هم خپل مثبت دریځ پیغام ورکړی دی نو موږ همیشه غوښتل چې په دغه شبکو د بندي ولګي چې ولګول شو نو اوس موږ باید ډېر تعویلات پکې ونکړو موږ همیشه غوښتل جاوید په خپله خاوره کې چې د تروریزم نه متاثر دي د دغه مخنیوی وکړي نو چې اوس یې مخه نیوي سي قوتونه یې مات شول مرستې رسولو ته کمزوري شول بشري نیرو د فکرو د انسجامو د طرحې د ډیزاین مراکز یې پیمال شول دا خو افغانستان دپاره یو مثبت پیغام دی نو افغانستان کې هغه قوت باندې چې مخکې به تروریزم فعالیت کولو هغه تقریبا شپېته په سلو کې کمزوری کېږي فعالیت به ډېر محدود شي د محدود فعالیت لپاره موږ باید پراخ فعالیت شروع کړو او ساس باور باندې اړتیا لري چې لدې خوانم فعالیت شروع شي څو دوړه په همغږي سره مخ ته راشي او هغه وګوري چې موږ فعالیت کې د هغوی لپاره موږ په فعالیت کې د هغوی لپاره مثبت څه شته د هغوی په فعالیت کې موږ لپاره مثبت څه شته موږ دوړه هیوادونو په فعالیت کې د منطقي هیوادونو نړیوال لپاره مثبت څه شته نو بنا ان منطقي هیوادونو جذبيږي نړیوال هم جذبيږي ورزمو چې فعال شو د سولې په حساب کې نو دغه فعالیت په چین مثبت تاثیر لري په ترکیه هم لري په ایران او په سعودي هم لري او دا بالاخره په اروپا او امریکا هم لري نو هر هغه کار چې امریکا او اروپا به خپل مفادات وګوري منطقي هیوادونه به خپل مفادات وګوري چې هغه امنیت ته ثبات ته انکشاف دی دا وګوري نو هغه د موږ سره مرسته کوي یو موضوع چې پاکستان هم سولې ته لیوالتیا زیاته شو چین ته د ولسمشر غنی سفر و چې لاغي روس خبرې شوې او د چین د افغانستان لپاره د چین ځنګړي اساسي هم په پیښور کې له طالب چارواکو سره ولیدل بیا طالب چارواکو چین ته هم سفرونه درلودل چې رپورټونه خبره شو ایمل فیضی خوانی ویند ولسمشر راکورت ویلو چې دا سفر د پاکستان د استخباراتو لخوا تر سره شوی دی د پاکستان د پاوز او استخباراتو پالیسی اوس هم هغه د نوې ملسیز ده چې په افغانستان کې ستراتیژیک عم خواړي سړې جګړې پر مهال څه چې او اوس هم ویل کېږي چې هغه څه ده دغه څرګندونې چې د ملکي حکومت لخوا کېږي د نواز شریف په مشرۍ باندې چې کوم حکومت ده موږ ویلی شو چې پاوز هم هغه پخوانۍ ستراتیژي خپله پرې ایښې ده او واقعا اوس په افغانستان کې دوی سوله غواړي اوس خو د فوج او د پاکستان د سیاسي ګوندونه دي که شخصیتونه دي او که پارلمان کې هغه د ګوند پارلمان کې وچ او کوم لري هغوی د پارلماني ګوند په حیث هغه راغواړي نو دغه ټولې مسلې هغه دي چې دې تر شا هغوی عوام درئ
او اوس هغه پالیسی جوړه یا چې هغه د عوامو د حمایت او ملاتړ او رضایت او قناعت نه برخورداره وي، نو اوس په دې پالیسۍ باندې چې د تروریزم د مخنیوي دپاره او د شرګرو د مخنیوي دپاره او د هغوی نه د پاکستان د خاورې او د تشکیلاتو د امن دپاره غوره کړې ده، دا د درې واړو نه متشکره ده. ملکی حکومت چې جمع ټول سیاسیین راځي، او نظامی برخه لوی دریستیز، او ورسره د پاکستان عوام، هغه که په مرکزی پارلمان کې دی که صوبایي پارلمانونو کې دی او که په کلو کې دی، نو په دې پالیسۍ کې چې دا مشترکه پالیسۍ ده او ټولو دغه مواد لیکلي دي، په دې موادو یې دستخطونه کړي دي، بیا د هغه دپاره نظریات د اشراف او کنترول دپاره هیئتونه ټاکلي چې دې کې فوج تخلف نه کړي، په دې کې سیاسي حکومت تخلف نه کړي، په دې کې د عوامو نظریات پیمال نه شي. زه امید لرم چې دغه مسله به تر ډېره حده پورې د پاکستان د ملکي او نظامي او عوامي قوتونو په اشتراک باندې وي، په دې کې به داسې دوه اړخیزه کړنه مجال ډېر ونه لري. یو بل څه چې ویل کېږي او تحلیل ماتره له پخوا څخه چې د نړۍ ستر هیوادونه په سیمه کې چې مخکې تاسو هم ورته اشاره درلوده، د مرکزي اسیا هیوادونو ته د نفوذ لپاره له مشخصو کړیو څخه ملاتړ کاوه. په هغو کې یو هم د مخالفتونو چې د افغان دولت پر وړاندې کېده، په دوی کې هم ستر هیوادونه متهم بلل کېده چې دوی د پاکستان لارې دغه ملاتړ یې مخته وړو. اوس ویل کېږي چې طالبانو پروژه تر یو حده پورې ختمه شوې ده، او دغه د پاکستان وروستی دریزم چې طالبانو پر وړاندې نیول شوی ده، ویل کېږي د همدې په لړ کې ده چې هغه پروژه ختمه شوه، او یو نوی پروژه چې هغه اسلامي دولت یا داعش ته هغه رامنځته شوې ده. که داسې وګڼو چې طالبان خبرو ته حاضر شول، البته ټول به نه حاضرېږي، یو برخه به حاضرېږي او بله برخه به یې له داعش سره چې په وروستیو کې په ځینو ولایتونو کې رپورټونه خپره شوي چې دوی خپل فعالیت شروع کړی ده، له هغوی سره یو ځای شي، آیا بیا امکان لري چې موږ هغه تلپاتې سولې ته یا نسبي سولې ته ورسېږو په دغسې یو حالت کې؟ ځکه چې یو لاړه بل به راځي. بله، د دې کې تفاوت دا دی چې طالبانو قیادت افغاني و، ملا عمر ورسره نور هغه شخصیتونه چې په کابینه کې وو او یا په قدر د تحریک کې وو یا په قدر د امارت کې وو، حمایت ورسره داربانو تمویل کې ورسره مرسته کوله، او د داعش قیادت چې دی هغه عربي دی، ابوبکر البغدادي او دلته ملا عمر. نو دا افغانان کې جذبیږي او که د پاکستان د اسلامي تحریک یا د نورو تنظیمونو خلک جذبیږي، نو د دې مسله قیادت د موږ نه ډېر لرې دی، او هغه قیادت دلته تمام عیار جنگ کوي او په هغې ځای کې ډېر جدي خسارات هم ګوري، ضربې هم ګوري. نو هغوی د افغانستان دپاره ټول حالت یا ټول قوت نه دی وقف کړی. دغه امارت چې افغاني و ملا عمر په مشرۍ، دا خو ټول مسله استراتیژي او پالیسي او هدف ټول افغانستان کې منحصر و چې دلته کار وکړي. نو بناً د داعش فعالیت یا د هغه سره همکاري، دا دویم لاس کار دی، طالبانو اول لاس کار. یو بله موضوع هم سلته ماتر شوی، ډېر بخښنه غواړم ستاسو خبرې هم قطع شوې، چې وروستي خپاره شوي معلومات دا دي چې په یو ډول سره طالبان او د کوټې شورا هم له داعش سره همکاري لري. حتی داسې هم ویل شوي دي چې ملا عمر به د افغانستان مسول ووسي او اصلي مشر هم هغه البغدادي به ووسي. حتی دا هم ویل شوي دي چې لوړ پوړي طالب چارواکي له کوټې څخه او له پاکستان نورو ځایونو څخه هغوی راغلي دي هلمند ولایت او ځینې نورو هغه ولایتونو کې چې دوی موجودیت لري. که داسې واقعا داسې یو څه ووسي، بیا سولې ته یې موږ رسېدل امکان لري ستاسو په نظر باندې؟ نو که دغسې څه وشي، هغه څه چې مخکې جمهور رئیس محترم حامد کرزي په دیارلس کال په وروستیو پنځو کلو کې غوښتل چې طالبانو امارت یا به دې خواته د سولې سره همکاري وکړي، جذب شي په افغاني ټولنه کې، امتیازات واخلي، مسئولیت ولري، امنیت ولري، په کابینه کې اوسېږي، په شورا کې اوسېږي، ولایتونو کې اوسېږي، پوهنتون ولري، روغتون ولري، تلویزیون ولري، او یا ونه لري. نو که دوی قیادت ته لاسه ورکړي، په افغاني ټولنه کې د دوی مؤثریت او د دوی د جلب و جذب هغه قوت ډېره کمیږي، منحل شي، ډېره کمیږي، انتها کمیږي. یعنی هغه وزن چې لري او د قربانۍ ورکړي، دا ټولې صفر کېږي. بیا چې د عربي څانګې مسؤلیت د تاخیري ملا عمر خو به هېڅ کله هم دا کار ونه کړي. چون په نامه د امیر المؤمنین پاتې شوی دی او دا نړیوال نوم دی، هېڅکله به دا کار ونه کړي، او د هغه ته نږدې خلک به یې ونه کړي. او که یې وکړي، نو دې مشکل به حل شي چې افغانستان کې جمهوریت وي که امارت وي. خو جمهوریت منحل شو په داعش کې، او افغانستان اسلامي جمهوریت په خپل حال دی، د افرادو په حیث به دې ته راشي یا د وړو وړو شبکو په حیث به راشي. دا تعادل چې اوس شته، چې امارت او جمهوریت متعادل دي، یا امارت او مقاومت یو بل سره غیر اعلان شده جنگ دی، نو دا جنگ خو کله د امارت او د مقاومت په نوم دی، کله د امارت او د جمهوریت، او کله د امارت او د ناټو.
نو دا مسله به زی امارت منحل شو او افغانی خلافت ته خبر رسید افغانی خلافت رو به عربی کې الته مرکز ده مرکز الته ده او ته یو برخه ده تسلط او د امر بالمعروف و نهی عن المنکر پر دلته دغه نه لري مجاوز منش پیدا کول او دلته غو نه دلچسپی نه راځي ان افغانان او خواخوږی چې ده هلمند ډیر خلک طالب ده د روزګان کېشته ده زوزان کېشته ده فاریاب کېشته ده سریپور کېشته ده دغه ذوق علاقه ډیره کم کیږي چې وي دا امید ولري چې اسلامي جمهوریت په وسی په امارت باندې اخو لاړ په خلافت او خلافت ډیر لري ده ډیر قوی ضربو لاندې ده نو دا هغه هدف چې زمونږ مخکنی جمهور رئیس زمونږ نظام په تیرو څو کلو کې لاس ته راوړل شو چې طالبان دا کارو کې هغه اوتومات لاس ته راځي چې هغه د امارت د منځ تلل دي یو بل موضوع دا خو تقریبا بهرنی اړخونه و چې تر ډیره تر اوسه پورې بحث وکړي ک کور دننه راشو د سوریا علي شورا باندې دا موضوع ته مطرح ده چې په تیرو کلونو کې دوی ونه توانېدل ملموسه لاس ته راوړنه ولري نو مشخص الله سرونه نه سید قربانی به ورکړي دا غیر دل څخه د سول علي شورا هم شهادت ورسول شو نو سولې مسلې پر سر باندې ولی لا سرونه مشخصا دغه شورا نه درلودله څه فکر کوي دا نوې نظام چې نوې حکومت چې راغله مشخصا نظام خو خپل ځای باندې ده نوې حکومت پر اتاک سره یو څه خوځښتونه زیات شي ودي کوردنن هم بهر دا څومره مسمر تمامیدای شي او په دې برخه کې د سول علي شورا د ځای ځایګي تاسو چیرته وینئ ځکه چې ټول څه خو د ولسمشر لخوا اوس مختبر کیږي نو ولسمشر او اجرایی مشر دواړو په خپل کمپاین کې سره فهرست په ولایتو کې په لویو لویو اجتماعاتو کې په دې خبره ترکیز او تایید کول چې موږ به سوله او ثبات امنیت او انکشاف دا څلور مسلو لپاره کار کوو نو دا وعده به دوی په خپل ځای ولري د سول لپاره په هر صورت یو ادرس په کار دی په دې کې یو فقهي مسله هم ده که موږ د سولې ادرس د مخالفینو سره ونه لرو د هغوی جنګ مجوز پیدا کوي جواز پیدا کوي اوس موږ چې دا مجوز لرو نو ځکه ویو چې دا جنګ حرام دی ځکه چې په سوله کې خبرې ورسره کوو ځای ورکوو قدرت کې برخه ورکوو افغانستان کې حضور منو فعالیت منو موجودیت منو حاکمیت منو رئیس شي ان په حاکمیت کې د شریک شي حکومت کې د شریک شي که دا خبره لري شو بیا غوی جنگ مجاوز پیدا کوي چې موږ د پاره خپل څه ادرس نشته موږ د پاره خپل هغه ته په تشکیلاتو کې ځای نشته په ملت کې ځای نشته په جامعه مدني کې ځای نشته په سیاست کې ځای نشته په اقتصاد کې ځای نشته نو موږ جنگ چې موږ څه وکړو دا ادرس پر سر ضرور دی او رئیس جمهور له دروسه د سولې د اجرایي هي اثر چې پنځلس کسه دي سره ودی نه مشرکې لیدل نه دي کړي هغه سره ویزان ته کړي نو کله دلو شي موږ خپل نظریات او تجربه او خاطرې چې لرو هغه سره به شریک کو او هغه نه وګورو چې د نوې ستراتیژي سره نوې هیئت د سولې د مسلې د تعقیب او کنټرول لپاره په نوې پلان باندې جوړ کړي او هغه کې دینی علما برجسته د علمي بحثونو لپاره او نظامی خلک د نظامی بحثونو د تحلیل او تفسیر لپاره او ځنې اقتصاد پوهان حقوق پوهان د څه خلک راځي او ځنې جغرافیه باندې د منطقه پیژنې باقي کې بحث کوي تاغوی ته وجستا ځنې فعالیت کوم او نتیجه ورکړي کوم ځای ته رسیږي تر زر بار قرباني ورکړي نو ډېر لپاره تخنیکی خلک هم په کار دی او علمي او اجتماعي او د څه قومي مشرانو څو په کار دي دار ځنه حداقل یو کس یې غړي نو خاور خلک د قوم نه تاجکی ازبکی پښتونوی دا خلک وایي په کیوی کله چې نو یو حکومت لاره راغی د سولالو شو لزین غرو سره ما خپل خبره درلودلې د غیر مجاهد صاحب سره د روحاني صاحب سره قاسم یار صاحب سره همدار از د مولوی صاحب شای سره هغه ویل چې ولسمشر موږ ته ویل چې سولې لپاره به یو نوی میکانیزم رامنځته کیږي او د سولالو شورا و د ماغ میکانیزم لمخې مختصي اوس تر اوسه هغه میکانیزم نه دی رامنځته شوی درې نیم څلور میاشتې تیریږي او لومړیتوب هم سولې ده ځکه چې هر ورځ زموږ عسکر وژل کیږي نو څه فکر کوي دلیل څه دی دغه میکانیزم نه درامنځته شوی تر اوسه پورې هغه څه تاسو ورته اشاره وکړه چې علما دې باید اوسي پوځیان دې اوسي جغرافي پوهان دې پکې اوسي او نور خبره کسان باید پکې اوسي دلیل څه دی دغه جوړښت پن تر اوسه کار نه شوی خو که څومره دغه جوړښت زندګي هم عمر د سول راته کوم تر زندې دی شي نو خدا هم یو اصطلاح ده چې د انسان ذهن بسیط ته په یو موضوع کې چې لیکل کې یا بحث کې یا خبره کې نو په عین وخت کې دوه موضوع کې فکر ونه شي کولای نو دواړه مشران د کابینې په جوړښت کې ډیر زیات مصروف پاتې شو یو میاشت کې ونه شوه شپېته ورځو کې ونه شوه نویو کې ونه شوه یو سلو پنځو کې چې درې نیمې میاشتې کېږي وشوله نو دا مو ښه شول چې هغه کابینه بالاخره ښکاره شول او فهرست یې خور شول او پارلمان ته خبره انتقالېږي چې هغوی به ورته رای ورکوي نو د هغې نه وروسته چې اجرایي قوه وټاکل شي اجرایي قوه خو بالفعل تاثیر لري
سوله خود اوتوري مدد خبره ده بجرای قوا بل فیلم مسئولیت لري چې برخو رسیږي او برو رسیږي معرفت لري د خدمت صحت خدمت او شي سره کونه باندې پاملرونه شي نور مسلې دي تجارت باندې او شي خارجي مسلې دي نو اجرایي قوی د جوړیدو نورو ته منظوري ته لاسه شي به کدنش د کابینې سره د مشوره وکړي او د کابینې هم خپل رائے والی نور پسې به د سولې د هیئت د ټاکلو یا د هغه د نوعیت او د هغوی د فعالیت او د هغوی د تعداد انا وی د مسریت واره کې فکر کوي د رکابینه مصرفیت دومره وو به غیر وختو کې جمهور رئیس خارجي سفرونه درلودل خو مفید او موثر نو بنا موږ به دې کې لګ د سونه غړو چې غفلت یې کړی دی بلکې د فکر وکړو چې هغه مسله د سوه چې د دویم سری سره ډیر بحث ته ضرورت درلودل ولی د تخجرایي رئیس د هغه مستند او صدر زمانو په ځای لګ فرانسې کې په مسکو کې په نور هوادونو کې چې رقیب نه وي دلته خو رئیس او جمهور رئیس ترمنځ رقابت وشو او تر ډیره حد پر اوتر ټول دغه رقابت دوره ختمه شو چې یو د جمعیت کاندید او بل د ملت کاندید وستاره جمعیت کاندید چې کامیاب شو جمعیت به خوږه برخه لري خو لوی خوږه برخه واغستله خپل رئیس اجرایه ده دولس وزیران ده په درس را ده نو موږ به دې خوښي چې دوی د رقابت د وزیران د معرفي نرسته پریږدي نه په ولایتونو کې رقابتو کې نه په سفارتونو کې رقابتو کې دغه رقابتونه سول باندې مغیز درلودل شي دا تاوان کوي او بل دا د قانون سره اړه نه لګی کنه یو څوک صدر اعظم شونه صدر اعظم دی دغه پوتین صدر اعظم او چا په سیاسي سټیج نه ولیدل فرانسې صدر اعظم اوسه پوری خلک نشي په جری په سیاسي سټیج چانه دی لري چین لو هوا د یو زرو درې سو میلیون نفوس لري صدر اعظم لري چا په سیاسي سټیج نه دی لري نو سیاسي سټیج په ځینې هوادونو کې صدارت لري هم رئیس جمهور سره وي صدر اعظم په خپل برخه کې کار کوي موږ چې رئیس اجرایی په خپل برخه کې کار وکړي خو د افغان کسبه دي مناقشه او مقاومت او رقابت دا د ملت ډیر توان کې دي تم تا یو روسي په ختم کوم خاص ډیر بخنه غوړم مخکې تاسو اشاره درلودل چې حکومت جوړ شي اجرایی ځواک جوړ شي دوی مستقیما سولې باندې تړاو درلودل هغه درلودل شي دا جوړښت چې د کابینې دی څه فکر کوي د دوی په وخت دی دوی پر سیدو سره او پارلمان څخه دوی د باور را یخ سورسه سول باندې وکم غیز ولري دغه جوړښت په کتو سره سی جوړښت خو طبعا د حکومت دوه کسو کار دی مشورې به کړي وی فکر به کړي وی موږ په ګډیر دغه نه لرو خو جوړه کې ځنه ته اینات داسې شوی دی ځنه کسان داسې نامزد شوی دی چې هغه کې ډیر مطالعه ته ضرورت نشته او دفاع وزارت لپاره داخله وزارت لپاره ریاست امنیت لپاره حتی خارجه وزارت هم کور سره کې صحت هم سره کې مالیه هم سره کې یو دغه ویل عبدالقادر زازی چې موږ 15 کسان به غور کوو زه په دې اول کې 15 مکه خبره وکړم چې شپږ یو کوي دا درې امنیتی وزارتونه د لپاره نامزد کسان پیژندل شوی دی او دې ته خو ان شاء الله وربکی داسې خارجه وزارت هم بد نه لري هغه ته به هم ورکي صحت وزیر ته دی ورکي او د مالی وزیر ته ورکي ځکه بیماران هم داسې به سرنوشت پاتې نه شي بیا په دویم قدر کې شپږ وزیران داسې دي چې هغه د مسلک سره اړخ نه لګي کې درش دغه برنامه په پارلمان کې ډېره درستی لیکلي په خلکو خو د محیط شناسي او زبان شناسي او هوا شناسي او کلچه شناسي او کلچه شناسي دي کې ما د بسري کړی دا نو کلچه شناسي او محیط شناسي او هوا شناسي بیر شه ده تجارت بیر شه ده زراعت بیر شه ده ترانسپورت بیر شه ده فائدہ ما بیر شه ده ک برجستا وزیران چې دغه مسلک کې ماستری لري ور سره لسکلنه تجربه لري او هغه په وخه په عمل کې چې کار معیاري مخ کې به ولې شي مدیریت لري نړۍ مرسته کوي کې نه کې دا سکتوري وزارتونه په ټپه ودرېږي په دې د غوړو کې ځان سره چې څوک د بازار فیرس نشته چې څوک تا ګرځې وي خو غوړ دی وکی او دغه شپږو وزارتونه امنیتی او خارجه او مالی او صحت او ورسره کې تحصیلات عالی شي یا انکشاف هم بد نه لري دا خو د وزارتونو چې ځخ خاص پیژندل شوی دی او د دې مستق خلک دی د مستق کې کولای شي خدمات تر سره کړي او رایم وخت په اسانه سره ډیر مننه خاصه پر ودا خیر سي درنو کول تاسو هم ډیر مننه چې تری د ملک سره وي تر بیا هیڅ اړ یا لا مال شي